ما مشرانو از ما کشرانو السلام علیکم. دہشتگردی په حواله باندې الیا دا حالات چې کوم عرف ته روان دي د دې په بابت کې چې دا غونډه راټوله شوې ده، دا یو ډېر احسن اقدام دی، یو ډېر ښه اقدام دی. زه به تیرې نوې ما چې تیر څه شوي وو او څه نه دي شوي، ځکه چې زه 2007 کې اسلام آباد نه زه رالنه ما او د دې حالات چې ما وکتل نو خبره وي زمون چې کوم ایمان دی چې د هر څه نه تیښته کېږي خو د مرګ نه تیښته نه کېږي. نو په دغه باندې چې زما مرګ کله لیکلی شوی وي نو هیڅوک یې زما د مرګ دغه نشي ختمولی، که هغه فورس ځي او که هر څه ځي. دا خبره زه ځکه تاسو ته کوم په دې وجه باندې چې تاسو ټول مخاویر د دې علاقې د خپل خپل ځایونو نمایندګي کوئ، مختلف پارٹیانې وایي، زه د پارٹۍ په بیسس خبرې په بالکل ونه کوم، ځکه چې دا اجتماعي سوچ به مونږ په دې وخت کې خپلو لاهي عمل به څه کوو، مخکې به مونږ څه کوو. دغه سوچ په کار دی چې مونږ خپل خپل رائے او خپل خپل مشوره ورکو، نو بیا کار د حکومت ته او د حکومت ته چارواکو دی او د هغې نه پس به هغو مینجمنټ یا اسټابلشمنټ دوی ته اډمنسټریشن ته به وایي چې او دا دا کار په کار دی، دا غوره ده، دا کول غواړي. زه د ویډیو ډېره مشکوره یم، حالانکه زما نن ډېر ضروري میټنګ سو میټنګ سر زه باندې سب میټنګ نوم ورکم، خو دا انګریزۍ نوم دی میټنګ دی، خو د کلي د خپل درنو خوږو ښځې دي، یو سوره روانې دي او دا اوسه کارونه دي، زما لپاره ډېر اهمیت لري. او هغو ته ما وایي تاسو لږ صبر وکړئ، زه ځمه یو څو لږ ساعت ته بیا به راشم. انټرویو صاحب او کمیشنر صاحب، ټاؤن منسٹر صاحب، میئر صاحب، تاسو ټولو ته زما یو تجویز دی، او هغه دی سریلانکن ماډل. سریلانکن ماډل داسې دی چې هغه ګلۍ په ګلۍ څوکۍ کوي، لکه دا دوه ماډلز دي، هاو ټو کنټرول د سچویشن. یو دی اټس ا جویش ماډل کم ټرکی اپناو کړی دی، یعنی هر وړوکې هر الګ چې لږ راځل موټی شي ایټ ایج آف ٹل دا ایج آف 26 اہوبا آرمی آن دا شارٹ ٹرم. دا سری لنکن ماڈل که تاسو سٹڈی کئی نو اب زمن دا پارا ډیر زیات خیلی، او هغه دا یہ چی دا ہر گلی پولیس فورس پا نہ کئی، دا آر گلی زوانان حلکان او پسوات کے خلیا ڈیر آسان کی گی، زکر گلی وادو نہیں مگر گلیان تر وادو نوانی نو، یعنی یو محلی یو وادی داغی مشری نو آغا مشر تکار والا کئی چی اوکی خپل پل زرین علکان را لگا کئی آغای بس سوکی کئی دا خپل گلی دا بلی گلی نا دا خپل نو آیا کابو ناشنا سو کوئی نہیں یا سر بل سہارا کار لیے یا پر مشر تو وہی اینڈ ڈائریکٹلی اب اگر پولیس کرا ان ٹچ میں دگا کی بہ پولیس پانی ہو گیا دیر سے آپ پریشر ناراضی کہ ہر زید بزان رسے اور دل تک عوام بہو وہ دینا پور تک جدا پولیس او دا
سیکیورٹی فورسز او دا مطلب زمنګ هغه عادت ته کنه چې اېدا خیالات خراب شي ادا پلانینګ پشادي ایسو کې پشانه هیڅ څوک زمنګ وطن چې کم خلک ته اغه نه دی پشان سرکاري چې کم اوږدو باندې کا سیکیورٹی فورسز دي دا هغه پولیس دی دا اسټابلیشمنت دی دا څوک دی دوی پشان نه دي زمنګ اولنۍ دغه دای ممدود په دې نیول شروع کړو دغه نیول به موږ پریدو او ڈی پی او صاحب تا زدہ قوائم چی سٹاڈی پراپرلی تھارلی دا سریلانکن ماڈل نو پا آگے کی با پتا سوانے پریشر کم شنی دا سوکو او چی تا ستا خبر میں لاوی گی پا ان فن جی بکرز پولیس از دا فرنٹ لائن فرنٹ لائن چی دے نو آمیشہ پولیس ہی نو تا ستا با بیا دیر زیادہ پتا دکی آسانی دغه زما تجویز دی او نور امید لرم چې تاسو مشران ډیر خلک په دسی چې هغه په خپل خپل تجاویزونه ورکړي او امید دی چې کمشنر صاحب ڈی پی او صاحب دوی به نوټ کوي او چې په ګڼه کې تجویزونه راشي نو اوبویسلی د هغې نه یو نتیجه راوځي او حکومت په هغې باندې عمل شروع کړي دکه مې ویل زتمن شي خدای خوشاله او آباد لري.